نو موږ له هر څه الله راکوي، رزق الله راکوي، خوراک څښاک الله راکوي، عزت الله راکوي، شهرت الله راکوي، اولاد الله راکوي، عہده الله راکوي، انعامات د دنیا الله راکوي، ښایسته جسم الله راکړی دی، زندگی الله راکړې ده، اولاد الله راکړی دی، بیبي الله راکړې ده، مال دولت الله راکړی دی، ګاډی بنګله الله راکړی دی، هر څه الله راکړي دي. او د هغې باوجود زه بیا لګیا یم د نورو خلکو شکریا ادا کوم چې نو دا هغه ډېره غټه ناشکري ده. او د ریا مثال اکثر مونږ ذکر کوو چې هغه لکه یو کس دی په دې دنیا کې خو ته ریا به وکړې خلک به ډېر واه وکړي، خو د الله جل شانه دربار کې پې ته سم نشي اخیستی. یو کس دی جیب یې د کاغذونو نه ډک کړی دی او په بازار کې ګرځي او ښې دا جیب را پړسېدلی دی، مخکې جیب او مخکته جیبونه، او چې په لار روان دی نور سړی وایي چې والله بس جیبونه خو هم د ده ډک دي او ټول مال خو هم ده سره دی، خو دغه تشو کاغذونو باندې که دی یو دوکان ته ودرېږي څه اخیستی شي؟ هېڅ نشي اخیستی، ځکه د هغې څه قیمت نشته، د هغې څه دغه نشته دی، مقدار نشته، هغه په بازار کې چلی نه. نو دغه رنګې د ریا والا عمل مثال دی. او بل د ریا مثال داسې دی لکه یو انسان ډېر ښکلی عمل وکړي، ډېر ښکلی عمل، خو اخري کې ضایع کړي او د معمولي شانتې ریا د وجې ضایع کړي، معمولي شانتې ریا. او د دې مثال داسې دی لکه یو کس هغه پی راوالي، خالص پی میخول وشي او د هغه ټیم ګیلاس راډک او چې څنګه یې راوړي هغه وایي یاره دا پی څکمه، خو یاره دومره کومه چې صرف یو څاڅکی امتیاز هم پکې ځان تاج و. نو هغه یو څاڅکی امتیاز یې به دا یو ګیلاس پی یو بالټۍ پی دا به خراب کړي. دغه رنګې د ریا دا مثال دی، ډېر ښکلی عمل وي، خو دا یو څاڅکی امتیاز چې ته پکې خلک ځان سره شریک کړې چې دا خلک ووایي چې واه واه حاجي صاحب واه واه، امیر صاحب واه واه، مولوي صاحب واه واه، مجاهد صاحب، نو دغه شی دا بیا هر څه عمل دا تباه کوي.